د کم عمر موټرسایکل ډرایورانو او د نان رجسټر موټرسایکلو په ضد د تنګي تانې چارواکو کاروایي کړې ده او په درځنونو موټرسایکل یې خپله ولقه کې اخیستي دي. په دغه اړه د تنګي تانې مدد محرر جمیل خان خپلو خبرو کې وویل چې دوی د خپلو بالا افسرانو په احکاماتو دغه مهم شروع کړی دی او د نان رجسټر موټرسایکلو یې په ګڼه شمېره کې نیولي دي. دا زموږ حزب الحکم افسران بالا هدایت شو چې کوم سن ماشومان چې کوم دي او اپلایډ موټرسایکل دي دې باره کې کمپینو چلوي او دې کې کاروایي وکړي. زموږ حزب هدایت افسران بالا دې کې کمپینو چلوي چې هغې کې هم دا شلبندي موټرسایکل هم نیولي دې کې سیف یلې څه کوم سن نور ماشومان دي دا چینشینې دي دې کې هم کاروایي کړې ده او انشاءالله دې کې آینده هم کاروایي کوو چې دې سره دا اکسیډنټ وغیره دې کې کمې راشي. د تنګي تانې سیچو جواد خان د خپلې تانې حدودو کې د دغې مهم په حواله ویلي دي چې هیڅوک د دغې غیر قانوني موټرسایکل په هکله سپارښت له نه راځي ولې چې د دغې موټرسایکلو په وجه عام ولس ته سخت مشکلات راپېښ دي. بلخوا دغه رنګه موټرسایکلې شکو ډاکو او نورو غیر قانوني کارونو کې هم استعمالیږي نو بیا چې عام ولس د دوی سره په دغې مهم کې مرسته وکړي. محمد صدیق، اشنګر نیوز، تنګي.